د ترجمه په دې مبارکه دوره کې منګه په سوره آل عمران کې لګیو او په سوره آل عمران کې یوسل دویش نمبر آیت ته منګه رسیدلیو. دا غینه بعد الله سبحانه وتعالى په یو سل درشتم نمبر آیت کې وای: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة أو يقينا مرستكري وتاسو سر الله ببدرك أو حال داك تاسو كم زوري وي مخي بدي دوية تونك الله سبحانه وتعالى غزوة أحد إشارة كريوه وس الله سبحانه وتعالى د بدر میدان را یاد کو چې د بدر په میدان کې ما ستاسو مرسته کړې وه او حال دا چې تاسو کمزوري وي درې سوه دیارلس کسانو تقریبا او کافران زرو اسلحه د هغوی سره ډېره وه سورلۍ ورسره ډېرې وې او بیا هم الله تاسو زورور کړی نو دا د الله هغه انعام دی چې په مؤمنانو یې کړی دی فاتقوا الله لعلكم تشكرون نويري قيد الله نددد بارا چتاسو شكر گزار شي إذ تقول للمؤمنين كلچويتا مؤمنان تام ألن يكفيكم أي كافين دستانسو دبارا أن يمدكم ربكم چمرست بو کی تاسو سرا رب ستاسو بثلاثة آلاف من الملائكة بدري زراد ملائكنا منزلين چرا کسکڑے شوی بی بلا آو ان تصبروا وتتقوا كچرت صبر كتاسو او دلان ويريدي ويأتوكم من فوريم او رابشي دوي تاسو تا دجوش خبلنا هذا يمددكم ربكم دغدي مرست بوكي رب ستاسو رتاسو سرا يا دغدي مرست بوكي تاسو سرا رب ستاسو بخمسة آلاف من الملائكة فبينز زرو سراد ملائكنا مسومين چنخي بيل قولي دا جنگ دا پارا الله سبحانه وتعالى اخبل آغا نعمتون را يدي چه كمي پا مؤمنانو بانده کلو دا بدر پا ميدان كي نويدانه دا پورا چې کله پیغمبر مؤمنانو ته وایي چې الله به تاسو سره مرسته وکړي درې زره ملایک به راولېږي بیا یې پنځه زره به راولېږي خو دلته یو اشکال زړه کې راځي هغه ده چې په سورة الانفال کې الله سبحانه وتعالی د زر ملایکو تذکره کړې ده چې الله زر ملایک رالېږلي وو او دوی چې کوي درې زره او بیا پنځه زره نو دا څنګه جواب دا دی اصل الله چې څومره ملایک رالېږلي وو هغه زر وو و بیا په منځ کې د مشرکانو داسې اوازه جوړه کړه چې امداد را روان دی زموږ دپاره د درې زرو کسانو بس الله مې اعلان وکړو درې زره ملایک به زم در ولېږم بیا هغوی پنځه زره روان دي الله مې اعلان وکړو پنځه زره به در ځي نو د هغوی هغه کسان نه وو راغلي او ملایکو هم صرف زر راغلي که یو سړی دا وایي چې ملایکو که یو دوم راغلی وی نو پوره وه د دې خلکو دپاره ملایکو سره خو ډېر زور جواب داری چې دا صحیح ده خو کله چې ملایک د انسانانو مقابلې له راشي او د هغوی انسانانو په شکل کې راشي نو بیا هم هغه مره زوري څومره چې په انسانانو کې دي کې د الله حکمت دی وما جعله الله الا بشرا لكم او نه دی ګرځولی الله
يا او ندي قرزولي دا ملايكو رالي قال الله بشرى لكم مقرزير استاسو دا بارا ولتطمئن قلوبكم به او دا دي دا بارا چي مزبوط شي زرون استاسو پا دي سرا ومن نصر إلا من عند الله او ندم رستا مگر خاص دا الله دا طرف ندا العزيز الحكيم چي غالبا حكمة والده ليقطع طرفا من الذين كفروا دا دي دا بارا چي هلاكي يا دا دي دا پارا چه پریکی و برخ دا کسانونا چه کفری کرده او یکبیتهم یا بزلیلک یا غوی فینقلبو خائبین نو واپس بشیدوینا امیدی کونکی ليس لك من الأمر شيء نشتي تعلر دكار دوين إس اختيار أو يتوب عليهم أو يعذبهم تردي بوري چلا بمهرباني وكي بدوي يا بعذاب وركي دويتا فإنهم ظالمون نيقينا دوي ظالمان دي مختصر دا چې د وحود د غزان ورستو سیرت کې دغه مشهور واقع دا چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواته مشرکان رالو د صحابه کرامو نه او یا کسان ځان سره بوتلو یې موږ ته به دین زده کوي او یا قاریان یې بوتلو بیا ورسره غدر او خیانت وکړو او دا ټول ډیر په درمن طریقې سره هغوی شهیدان کړو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا د سحر په منځ کې به خیری کولی چې الله په پلانی او په پلانی قبیله د عربو دا به یادوري وی الله په دوی دی لعنت شي او په دوی دی عذاب راشي الله وتوی نه دا خبره ستا په لاس کې نه ده دا اختیار تاته نه دی اوس څه پته لګي هغوی توبه وباسي او ځکه روایت کې دا راځي چې دوی به توبه ویستي ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې به ته خیری کولی هغوی به توبه ویستي اسلام یې قبول کړی الله پیغمبر ته وایي چې ستا په لاس کې رئیس نشتی دیسی مکوا ګوره دینه دا ثابت شو چې پیغمبر سره علم الغیب نشتی درد دی په اخر کومه کوم چې پیغمبر سره علم الغیب دی ځکه پیغمبر سره پیغمبر ته پته وي چې دوی ایمان بر وړي او دا به مسلمانان کیږي به دا خیری نه کوله ولله ما فی السماوات وما فی الارض او خاص د الله په اختیار کې دی هغه څه چې په اسمانونو کې دی او هغه څه چې په ځمکه کې دی یغفر لمن یشاء ویعذب من یشاء بخانه کوي چاته چې وغواړي او عذاب ورکوي چاته چې وغواړي والله غفور رحیم او الله بخانه کوونکی رحم کوونکی دی يا أيها الذين آمنوا أيمان ولو لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفا مخريس الدجندا دجندا واتقوا الله لعلكم تفلحون أويري قيد الله نددد باراتي كامياب شيئي السود من رأله مخوری سود دو چنده دو چنده یعنی دیر دیر دا قباحت تا پار بگی دا بی تکرارو کو دا دیر و سروی دیر دیر اضعاف مضاعفه واتقوا النار التي اعدت للكافرين اویری گی دورنا اگه چی تیار کرده شوی دی دی کافران دی پارد و اطیعوا الله و الرسول او تابداری کوی دی اللہ او دی رسول لعلکم ترحمون دی دی پار چی پتاسو رحم کرده شی وسارعوا إلى مغفرة من ربكم أو تادك ويبخاني تاد ترف درب استاسنا وجنة
الجنة أو جنتا عرضها السماوات والأرض تبلن والد غي داسمان ودزمكي باندازدي يا تبلن والد غي أسمان ندي وزمكدا وعدت للمتقين تارك ليش ويديد متقيان ودبارد او دا میاش د خکلی موسم دی چې منګه او خکلی موقع ده چې منګه تادیو کو د دغه جنت ته ګټلو د پاره او د الله د رحمت چې د وګټو خدا جنت وی تیر کړی شوی دی د متقین د پاره اوس د متقین څوک دي صفات ووري دا صفات چې تاسو په ځان کې راولی نو بیا دغه امید ساتلی شي انسان چې زه به په دغه جنتیانو کې یم الذين ينفقون في السراء والضراء كسان دي چه خرچه كي پا خوشاله يو پا تکلیف كي هر قسم حالاتو كي دا الله پلار كي خرچه كي سخت بي مي تکلیف بي مي بيام دا الله پلار كي خرچه كي او چه خوشاله بي خوشاله كي پرا غريزه كي بيا خوكي اوكي والكاظمين الغيظ او خورون کی دی د غصی غصه په کنټرول کې دانه چې غصه شی وګړي وړي وي والعافین عن الناس او ما فی کون کی دی خلق تا والله يحب المحسنين او الله من کید احسان کون کسرا والذین اذا فعلوا فاحشه او کسان دی چې کله وکي بې حیایي او ظلموا انفسهم یا ظلمو کې په خپلو ځانونو باندې د فحاشۍ څه کار تې وشي یا بل څه ظلم تې وشي یعنی بله ګناه هر ګناه ظلم دی د ځان سره ظلم دی هر قسمه ګناه چې وشي د نیکانو خلکو نو ګوره دا نه چې ګناه د نیکانو خلکو نه کېږي ګناه د هر چا نه کېږي د ګناهونو نه پاک هغه پیغمبران دي خو په دوی کې دا اوچت صفات دي ګوره چې کله هم ګناه وکړي ذکروا الله یادکی الله لرا فاستغفروا لذنوبهم نو بخانو غواړي د خپلو ګناهونو دپاره ګوره الله ورته رایاد شي ګناه کوي نافرماني کوي اکدم ذهن کې راشي یار دا خو زه د الله خبره نه منم څومره لوی الله دی او هغه به ماته په غضب کې شي او بس راوپشي او زر تقبل جناه بخانه وار ومن يغفر الذنوب الا الله او سوق دي جيو بخي طول جناهون سوى دلانا ولم يصروا على ما فعلوا او هميش والين كي باغ جناه چيو كدوي وهم يعلمون ودوي بويجي هميش والي بجناه باندين كي دا په هغو کې بیا بل صفت دی بل صفت په هغو کې دا دی چې هغوی ګناه وشوه خطا د انسان نه کېږي به توبه وباسي او بیا ګناه ته نه واپس کېږي قد خلت من قبلكم سنن یقینا تیر شوي دي مخکې ستاسونا ډېر واقعات فسیرو فی الارض نو وګرځئ په ځمکه کې فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين نو وګورئ چې څنګه و انجام د دروغجن ګڼونکو و دې ځای کې دا جمله خو په اصل کې د تیر شوي آیت سره هم تعلق ساتي دا آیت او د روان سره هم او عام چې کوم موي موضوع دلته اوس روانه ده احد د غزه اکثر موضوع به د هغې سره تعلق ساتي نو دې کې اشاره دغې ته هم ده او هغه دې سي چې دا د احد د غزا د پاره یو قسمه مقدمه الله کېښوده چې پخوا زمانه کې په مسلمانانو باندې دغه شان حالات راغلي دي کله به په هغوی باندې راحت راتله کله به تکلیف راتلو لکه څنګه چې د بدر په غزا کې فتح د مؤمنانو وه د احد په غزا کې ورته شکست میلاو شو نو دې طرف ته الله اشاره کوي چې وګورئ څنګه حالات مخکې تېر شوي د هغې نه عبرت واخلي هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين دا قرآن وزاحت دخلك دبارا أو هداية أو نسيهت دا تقوى ولو دبارا وسلا بالقانون بيني چيزة بتاوسر مرستكوما
په هر ځکه به تاسو سره مرسته کوم خو تاسو به یو څو کارونه کوئ. ولا تهینو او سستی مه کوئ د جهاد نه. ولا تحزنوا او مغمجن کیږئ. وانتم الاعلون او تاسو اوچت یئ. ان کنتم مؤمنین که تاسو مؤمنان یئ. همیشه به تاسو اوچت یئ. که څوک سوال وکړي چې یاره نن سبا خو ډېرو ځایونو کې کافران زورور دي په مؤمنانو باندې. وجه څه ده؟ وجه دا ده چې دلته الله دا شرطونه لګولي چې ان کنتم مؤمنین که یې تاسو صحیح ایمان والا. ان یمسسکم قرح که رسېدلی تاسو ته زخمونه فقد مس القوم قرح مثلو نو یقینا رسېدلی دی قوم کافرانو ته زخم په شان د دي. الله وي صبر کوي که د وحود په غذا کې تاسو ته تکلیف در ورسېدو نو هغه رعایت کوي چې د بدر په غذا کې تاسو د کافرانو نه څنګه سخته بدله اغستو. نو صبر کوي دا خو جنګ خو داسې ده چې کله یو طرف ته وړي کله بل طرف ته وړي. وتلک الایام نداولها بین الناس او دا ورځې دي چې موږه اړو راړو دا په منځ د خلکو کې. وليعلم الله الذين آمنوا او د دې دپاره چې راښکاره کړي الله کسان چې ایمان یې راوړی دی. دا اوس حکمتونه بیانوي د احد په دې غذا کې د شکست کوم حکمتونه پراته وو. یو حکمت پکې دا دی چې د مؤمنانو پکې پته ولګېده. ويتخذ منكم شهداء او ونیسي ستاسو نه شهیدان. دا پکې بل حکمت و چې دا سختي نه راتلی او دي سهالات نرات لانه بيا بالشهادات سنگ ملاو ده مؤمنان. والله لا يحب الظالمين او لا من نكيد ظالمان سرا. وليمحص الله الذين آمنوا او ده دي ده پاره چه پاكي الله كسان چه ايمان راوله ده. ويمحق الكافرين او هلاك كافران لرا. ام حسبتم ان تدخلوا الجنة اي قمان كويتاسو چه ورننو زيب جنتا. ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم او تروس پوری ندی خکار کلی اللہ کسان چی جیادی کڑی دیستان سنا. ویعلم الصابرین او نیدی خکار کلی سامبران. مطلب دیش جنت تنن و تنن جی احسان کار ندی استاوز دا گمان دیش اس منگ بدیس لارو جنت تلوی نا صبرو کئی زب مجاہدین را خکار کما زب صابران را خکار کما زب امتحانون را ولما. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل ان تلقوه او يقين تاسو ارمان كود شهادت مخك دين چه مخامخ شي تاسو داغي سرا. مؤمنان دا شهادت ارمان كو. فقد رأيتموه يقينا ولد تاسو اغا وانتم تنظرون او تاسو اغتا او تاسو كتل او تاسو كتل. د وحود هغه شهادت چې تاسو غوښتو دغه د وحود په میدان کې میلاو شو. وما محمد الا رسول او نه دی محمد صلی الله علیه وسلم مگر رسول دی. قد خلت من قبله الرسل یقینا تیر شوي دي مخکې د دنه رسولان. دلته بل قانون بیانی هغه ده چې کله د جهاد په دوران کې کم امیر چې ټاکلی شوی هغه مړ شي نو جهاد به نه پرېږدي. دا نه چې امیر شهید شو مړ شو بس تا د جهاد میدان پرېښو وتښتېدی. الله وي داسې به نه کړي. ولې دا آیت نازل شو؟ په اصل کې د احد په غزا کې دا اوازم جوړه شوې وه خصوصا د شیطان د طرف نه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دی هغه شهید کړی شوی دی. په دې سره مؤمنان ډېر ګډوډ شي ډېر زیات ګډوډ شي او لازم ګډوډ کېږي چې پته ورته ولګېږي چې زموږ پیغمبر زموږ نه شهید شو. نو الله وایي چې دا خو یو پیغمبر دی مخکې هم دغه شان ډېر خلک چې دی نو ډېر پیغمبران تللي دي. افإن مات او قتل آیا نو که وفات شي دی یا ووجلی شي. انقلبتم على اعقابكم اوړی به تاسو په خپلو پوندو باندې.
کدی وفات شی دنیا نه لاړ شي یا ووجلی شي په جنگ کې نو څه کوي؟ دین به پرېږدي. ومن ینقلب علی عقبیه، او څوک چې واوړېدو په خپلو پوندو باندې، فلن یضر الله شیئا، نو هیڅ چیرې ضرر نشي ورکولی الله ته د څه شي. وسیجزی الله الشاکرین، او زر ده چې بدله به ورکي الله شاکرانو ته، یا شکر گزارو ته. بله خبره دا یاد ساته چې څوک جهاد ته لاړ شي نو دا به نه وي چې بدې لاړ مړ شو، بلکې مرګ دا خو د الله په لاس کې ده او مقرره نیټه یې ده. وما كان لنفس ان تموت الا باذن الله، او نشی کېدی د پاره د یو نفس مړ شي مگر په اجازت د الله سره. کتابا مؤجلا، دا لیکل دی مقرر. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها، او څوک چې غواړي په خپل عمل سره بدله د دنیا، موږ به ورکو هغه ته د هغې نه. ومن يرد ثواب الاخره، او څوک چې غواړي بدله د اخرت، نؤته منها وربکو هغه ته د هغې نه. وسنجزي الشاکرین، او خامخا بدله به ورکو شکر گزارو ته. بعض خلک جهاد د دنیا په نیت کوي، نو الله وایي چې کوم نیت تی وکړو هغه به درته میلاو شي. ها که د آخرت په نیت تی وکړو نو بیا به درله الله آخرت هم درکوي او دنیا به هم درکوي. اوس الله وایي چې پخواني چې کوم پیغمبرانو هغوی هم جهادونه کړي وو، د هغوی سره هم ملګري وو. دې کې اصل کې تیزي راولي په دې صحابه کرامو کې، په دې مؤمنانو کې، چې یوازې په تاسو دا حالات نه دي راغلي. وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير، او ډیر د پیغمبرانونا جنگونه کړی دي د هغوی په ملګرتیا کې الله والا خلکو ډیرو. ډیرو خلکو د پیغمبرانو، الله والا خلکو د پیغمبرانو ملګرتیا کې چې دی نو جنگونه کړي د کفارو سره. فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله، نسستين وكري أغوي دا جهاد كولونا دا وجه داغ تكلفوننا جرسيد لواغويتا في سبيل الله بلا رد اللاك. وما ضعف أو نو كم زوري شي بمقابلة دشمن كي، وما استكان ووجزين وكري دشمن تا. هر قسمه تکلیفونه راغلي وخا غوي په دین کې کمین اورا وسته. والله يحب الصابرين، او الله مینه کوي د صابرانو سره. وما كان قولهم، او نو وینا دا غوي الا ان قالوا، مگر دا چې ویل به ربنا اي رب زمنگا، ربنا اغفر لنا ذنوبنا، اے رب زمنگا او بخی منگ تا گناونا زمن، و اسرافنا فی امرنا، او زیاتی زمنگا پکار دا دین زمن کی. اچھا دا ویلی چی ذنوبنا مطلب داری چی یا اللہ او بخی زمنگا وارا گناونا، اسراف مطلب لوی گناونا. چا دا ویلی چی نا ذنوب ټول، ذنوب کې ټول ګناهونه رالو، چې الله زموږ ټول ګناهونه وبخه. اسراف په دین کې زیاتې، یعنی کوم بدعات چې تي شوي دي، بی دلیله کارونه تي شوي دي، وې دغه راته مو بخه، او ټول پکې دنه داخل. وثبت اقدامنا ومزبوط كقدمنا زمنگا وانصرنا على القوم الكافرين، او مدد راکم منتا فقوم كافران باندي. فآتاهم الله ثواب الدنيا، نورك لدويت الله بدل الدنيا، وحسن ثواب الآخرة، أو خيست بدل الآخرة. والله يحب المحسنين، أو الله من كيد خيست عمل كون كسرا. يا أيها الذين آمنوا، أي إيمان والو، إن تطيعوا الذين كفروا، كتاسو خبر مني دا كسانو چي كفر كرده، يردوكم على أعقابكم، واپس بكتاسو لرا پپندو استاسو باندي، فتنقلبو خاسرين، نو بگرزي تاوانيان. يعني كافرانو خبر ممني گره
د دې حق دین نه به واپس کی بیا به لوی تاوان کې پریوزي. بل الله مولاكم بلکه الله مددگار دی ستاسو ګو د الله نه مرسته غواړي د الله نه ښه امیدونه ساتي په الله باندې اعتماد ساتي د کافرانو باندې اعتمادونه مه کوئ. وهو خير الناصرين او غلا غور مددگار دی یا او غلا غور دی د مددگارانو نه. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب زرد چې وابه چوپ زړونو دا کسانو کې چې کفر کړي دي یرا. بما اشركوا بالله په دې وجه چې دوی شرک کړي دي د الله سره یا شریکان کړي دي د الله سره. ما لم ينزل به سلطانا هغه څوک چې نه دی رالېږلی الله د هغوی په شرکت باندې دلیل. ومأواهم النار او زید ورتلو د دوی ور دی. وبئس مثوى الظالمين او بد زید اوسېدو د ظالمانو. دا اوس پیغمبر صلی الله علیه وسلم او دې امت ته الله دا خاص یو نعمت ورکړی چې دوی له جنګ له تلیم نه او د کفارو دشمن په زړه کې دبدبه او روح بهغه راشي. الله دا ټول ما یرولی تاسو نه غم مه کوئ. څه دلاسه چې دا ظالمان په شرک کې پراته دي. نو چې یو سړی په شرک کې اخته دی نو بیا د هغه سره همدقې لایق ده چې دی دې کمزوری دی دې ذلیلی. ولقد صدقكم الله وعده او یقینا رشتینی کړی دی تاسو سره الله خپله وعده. اذ تحسونهم باذنه کله چې تاسو وجل هغوی په حکم د الله سره. که یو سړی دا ووایي چې د احد په غذا کې شکست څنګه راغی حالانکه الله خو مرسته کړې ده چې هغه به د مؤمنانو حالانکه الله خو لوز کړی چې د مؤمنانو مرسته به کوي. الله وایي ما ګورې خپل لوز پوره کړی دی ګورې ما مرسته کړې وه ستاسو. ځکه چې دا احد نه دی دا په دوو حصو کې تقسیم دی. په اوله کې ټول جنګ دا د مؤمنانو په لاس کې و. مؤمنانو دا جنګ مکمل ګټلی و. او بیا مشکل کم ځای کې پیدا شو چې کله غنیمتونه تقسیمېدو او هغه 50 کسان پیغمبر صلی الله علیه وسلم په غره له پاسه کینولي او په هغوی باندې امیر کړی و عبدالله ابن جبیر رضی الله عنه. او هغوی کې څلوېښت راکوش او د هغه خبره یې ونه منله چې نه دغه دی دغه وګوره نو جنګ وګټلی شو غنیمتونه تقسیمي. او بیا چې دی نو خالد ابن الولید رضی الله عنه 250 کسان د ځان سره راوستو او وکیل مسلمان شوی نو او په دغه غره باندې راوختو او مسلمانان یې ګډوډ کړو تس نشي کړو. نو الله ویوی ما خو ګورې مرسته تاسو سره کړې وه ما خپل لوز پوره کړې په اوله کې تاسو ونلیدي چې تاسو کامیاب وئ خو تاسو خراب شوئ د څه دلاسه. حتی اذا فشلتم تر دې چې کله کمزوري شوئ تاسو. وتنازعتم فی الامر او جګړه وکړه تاسو په حکم د رسول کې. هغه 50 کسان چې کوم پیغمبر کینولی وتی نه به راکوزیږي که نه بعض وی نه موږ کوزیږو بعض وی نه کوزیږو. الله وی دی ستاسو د اختلاف دلاسه تاسو خراب شوی. وعصیتم او خلاف وکړو تاسو د پیغمبر د حکم نه. من بعد ما اراکم ما تحبون وروستو د دې نه چې وښوول الله تاسو ته هغه څه چې خوښول تاسو. غنیمتونه مو ولیدو خو تاسو اختلاف پیدا کړو. منكم من يريد الدنيا بس تاسونا غوشي رادي لرلا دا دنيا. ومنكم من يريد الآخرة أو بس تاسونا غوشي رادي لرلا دا آخرة. دا خبر يا ساتي چي الدنيا غوخت دا پا دو قسم دي. ابتداءن دي سي چيني جهاد كوم دي دا پارا چي ما تا دنيا ملوشي نو دا صحابه کرام ټول د دینه پاکو. هدویم عارضی اراده نو دا جایز ده. یو مجاهد د الله لپاره جهاد کوي خو چې کله غنیمتونه ویني نو هغه راټولی او زړه کېږي چې دې کې ماتم یې څه میلاو شوی نو دې کې څه حرج نشتی. صحابه کرامو په زړه کې دا کوم چې راکوشي و د دې غره نه د هغوی په زړه کې هم دا اراده راغلې وه. هلته غنیمتونه یې ولیدو دا کېدی نه شي چې صحابه کرام دې ابتداء د مالونو لپاره جهادونه لروزي. نه نه حاشا وکله کیدی نشی دیسی او غوی پاکو دینا. ثم صرفکم عنهم لیبتلیکم
بیا الله واړه ولی تاسو د هغوی نه د دې دپاره چې امتحانو کې په تاسو وګو ولقد عفا عنكم او یقینا الله ما فی کړی د تاسو ته دې سره الله هغه ټولې خولې بندې کړي چې په صحابه کرامو اعتراض کوي اوس کې سړی راپاسي یا یو رافیزي خبیث راپاسي وایي چې وګوره یاره صحابه کرامو دنیا غوښته او دا څنګه مؤمنانو الله وی دې ګوتې مه وایي ولقد عفا عنكم ما ګوره هغه ټول بخلي دي والله ذو فضل على المؤمنين او الله خاون د مهرباني دی په مؤمنانو اذ تسعدون کله چې تاسو روان وی مدینې ته ولا تلوون على احد او شاتم نکتل هیچا ته حالت چې د وحود په میدان کې خراب شو کنه نو بعضو د مدینې مخونی و مؤمنانو د مؤمنان ډېر ګډوډ شیو دګډ ګډوډ شي چې ناڅاپه عمل شي او به کې دا وازم شو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې شهید کړی شوی دی ډېر ګډوډ شي په هغه ورځ مؤمنان نو بس په کې مدینې ته مخه کړی چې بس موږ لاړو واپس چاته نه کړو والرسول يدعوكم في اخراكم او پیغمبر आवाज درکو تاسو ته ورستو تاسو نه ده پیغمبر بیا आवाज وکړ الله بندگانو چې دلته مراشي الله صحابه کرام راجم شو پیغمبر خو ژوند دی فأثابكم غما بغم نولا در ورسو تاسو ته غم د پاسا د غم نه ده قسم قسم غمونه الله راوشتي امتحانونه شکست او د افواه چې پیغمبر چې شهید کړی شوی دی او یا صحابه کرام شهیدان شوي او نور هم ډېرې سختې لکي لا تحزنوا على ما فاتكم د دې دپاره چې غمجن نه شئ په هغه څه بسې چې پاتې شو ستاسو نه غنیمت دی ولا ما اصابکم او نه په هغه څه چې در ورسېدو تاسو ته شهادت او د زخمیان د زخمونه چې په دې غمجن نه شئ والله خبیر بما تعملون او الله پوه دی په هغه عملونو چې تاسو یې کوئ ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا بيارا وليق ولا بتانسو باندي ورستو دخفقان أمن چي خوبو الله أكبر الله بدغ ميدان باندي أو بدغ سخت حالاتو كي بمؤمنانو باندي خوب راوستو هذه خوب سر دا غم لك كم شي دا سوچ وفكر لك بدل شي يغشى طائفة منكم پتو اغي يوڈل استاسونا دا يا پتو اغي يوڈل استاسونا وطائفة قد أهمتهم أنفسهم او بلدل فكر كيات ولي وغوي لرا نفسنو داغوي باس بكيغو چين ميدان نبكال تختي اوی د خپل ځان سره غمو یظنون بالله اوی ګمان کو په الله باندې غیر الحق نه حق ګمان ظن الجاهلیه په شان د ګمان د جاهلیت والو ګډوډي شروع کړي بد بد ګمانونه په الله باندې کو چې الله ولي شکست را کو په دې کې څه حکمت دی او دا پیغمبر خو وایي چې موږ سره به مرسته کیږي او داسې چلو شو دا ولي او دیموی یقولون ویغوی هل لنا من الامر من شی ایشت دی زمانگ دا پار دا اختیار نس شی دی منافقانو دایوی خصوصا عبدالله بن عبی اوی زمانگ پاکی سی اختیار نیستی زمانگ خود چاو نمانلا تکی جا خدا مشوره کرده وی دا مدینینا ادا مشوره ور کرده و پیغمبر توی دا مدینینا نوزو او چی کل پیغمبر دا غب مشوره عمل ونکو ببدا خبر بیرانی وریو قلت ورتوايا إن الأمر كله لله يقينا كارون طول دالا باختيار كدي يخفون في أنفسهم بتيدو بخبل زلونك ما لا يبدون لك أغسا چنخ كاركيتاتا يقولون ويدوي لو كان لنا من الامر شيء كچرتوي من لرد اختيار نس شيء ما قتلنا ها هنا نبوي وجل شوي من قادلتا جاجي ظالمان منافقانو بدا خبره کوله وی کچا زمنګ منلی وی نن بدا مسلمانان دغه ځکه نمړه کې دی زمنګ د ملګری و نمړه کې قلت ورتوایا
لو كنتم في بيوتكم كويتا سبخبل كورنكي لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم خامخا راوتلي بوغ كسان شريك لشوي دي باغوي باندي مرق زينو دبري وتوخ فلتادا. الله أكبر چه مرق دماني لك لشوي كنا ندابا هر زيتا بتا باندي رازي أو تبا بخبل آغيل رازي كم زيكي چلي مرق مقرر. وليبتلي الله ما في صدوركم او داكاروكو دي دبارة چه امتحانو كي الله دا غيمان چه بسينو استاسو كي دي وليمحص ما في قلوبكم او دا دي دبارة چه صفاكي غيمان چه بزلونو استاسو كي دي دي. سبحان الله بيدا وحد بغزاكي بطلقه دي وكنا منافقان غط غط منافقان پد غزا کی راخ کاره شوی دی دا اغا حکمت تی چلوی ما اغا ایمان راخ کاره کو اکم چی بسینو کی دی. والله علیم بذات الصدور او اللہ پو ادی پا خبرو چی بسینو کی دی. ان الذین تولو منکم یوم التقى الجمعان یقین را کسان چی واولی دلستا سنا دی میدان جنگ نباغ ورز چی مخامخ شوید وڈلی انما استزلهم الشیطان یقیناً اخوی والاغوی شیطان یقیناً اخوی والاغوی لر شیطان ببعض ما کسبو پس سبب دبازی آغا عملونو چاگوی کریو ولقد عفى الله عنهم او يقينا ما فكر ذا اللاغيتا ان الله غفور حليم يقينا لا بخنك انك صبرناك دي. وسلاوي شي المنافقان وبشان مكي بوزدلا بدزاننا نجولوي جهادنا بنبتيغي. يا ايها الذين امنوا ايبان ولو لا تكونوا كالذين كفروا مكيغي بشان دا كسانو چي كفر كرده وقالوا لإخوانهم اوي ببارد اخبل ورونو كي اذا ضربوا في الارض كلچ ياغوي سپر كي بزمك كي او كانوا غزا ياي غزا كون كي. منافقانو بسويد دغ مؤمنانو مباركي لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا كچرت ويدو زمن سرا نبا ملكي دي او نبا وجلكي دي. مطلب داري چه دا خزو بشن پکور کی جسو کینی جو بین امری او نو وجلكي او دا منافقان خوب دي بانده خوشحال و رازیو دا خزو سر بدو ایناسو پکورنو کی صحاب کرام خوب دا جهاد پا میدانونو کی گرزیدو دعوت پا میدانونو کی بگرزیدو نو دی خبرو سپایده نیشتی بلکه دا خبری الٹا چی دینو پجرک حسرتو نو پیدا کئی. لیجعل اللہ ذالک حسرتا فی قلوبیهم دیده پارا چی وگرزی اللہ دا خبر افسوس پزرنو دا غوی کی واللہ یحیی و یمیت او اللہ جوندی کولک یوم لکولکی دا طول خبری اللہ پل اس کی ولی گریگی دا مرگنا والله بما تعملون بصير او الله باغ عملون جتاسيك ويلد كيدي ولئن قتلتم في سبيل الله او كشرت وجلي شوي تاسو بلارا دلاكي او متم يا امر شوي لمغفرة من الله ورحمن نخامخا بخان دلا دترفنا ومهرباني خير مما يجمعون غرد داغ مالوننا تشدو يجمكي. كم زيكي شهادته وكم زيكي الله رحمت او دا مالونا دا مالونا هو ايتا نرس. ولئن متم او قتلتم او كچرت ملشوي تاسو يوجلي شوي لا الى الله تحشرون خامخا خاص اللا تبوا پسكي نبي اولي يري كتب جهاد كي مرشو ما اللا تو مخامخ كي كب اخبر تلعي كي مرشو ما اللا تو مخامخ كي. فبما رحمة من الله لنت لهم
نو په سبب د رحمت د الله نرم شوي ته دوی ته. هلته بله مسله بیانیږي چې امیر له پکار داره چې په هغه کې نرمي، د مؤمنانو مشر له پکار داره چې په هغه کې نرمي، یو داعي اخلاق به نرمي. نو الله پیغمبر ته وایي چې د الله په رحم سره ته نرم شوی دی خپلو ملګرو ته. ولو كنت فظا غليظ القلب، او كويت بجبه او سخت زروالا خامقا خوارشوي، لنفضوا من حولك، خامقا خوارشوي بويدوي دا غير تا بيرستانا. بجبه انسان سره سوك جوان نتيري نسخ زروالا سره چه کل داعي او عالم نرم خوي والي نرم مزاج والي عجزي كون كي دا خلق بيدا غدا خوشانا غير چاپیر را توشوی. فعفو عنهم نما فيك ودويتا واستغفر لهم وبخان غوارا دوی د پارا وشاورهم في الامر، او مشورك ود دوی سر بكار كي دنیاوی مسلو كي د جنگ بخبرو كي پا دي كي مشورة كوا. دلیل لے چه مشورة دير اهمیت لري په شریعت کې، چې الله دومره اوچت انسان ته وایي تر صحاب کرامو سره مشوره کوه. فإذا عزمت فتوكل على الله، نكلتي تقصدك ديوكار نزان سبار بالا باندي، إن الله يحب المتوكلين، يقينا الله منك دتوكل كون كسرا. ولي بالا بنزان سبار وجدادا. إن ينصركم الله فلا غالب لكم، كم رستوكي ستاسو سر الله ننشتي زور وربتاسو باندي، وإن يخذلكم أو كم مدد بريد ستاسو فمن ذا الذي ينصركم من بعدي، نسوك داكس تمرست بوكي تاسو سر ورستو دلانا، وعلى الله فليتوكل المؤمن او خاص بالله باندي دي زان وسباري مؤمنان. الله دي زمانگر طول مرستو كي، او الله دي زمانگر ملغرشي. بل قانون دا بياني چه دا مال غنیمت نبا غلا نكوي، بدي ماني سخ وعيدون راغلي. وما كان لنبي ان يغل، او ندي مناسب يو پیغمبر لرا چه خيانتو كي، ومن يغل لو چا چه خيانتو كو ده مال غنیمتنا. يأتي بما غل يوم القيامة، نرابشي داغ سسرا چه خيانتي پكي کرده ده پا ورز ده قيامت. حدیث کم دیسی رازی کرن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیل دیزو رکڑے وی دیسی دی ورشی ورے دا سنے چلے قیامت پروزی سڑے ماتا مخامخ شی پا دیسی حال کی چی پا سٹ باندی اوخر آغستے وغا اوخر امبالے وی یہ بی زگڑر آغستی اللہ بے زلیل کی گورا دا قیامت پروز بے طول پا مخ کی آغا کم غنیمت کی چی خیانت کرے و اق غنیمت با اللہ رہ دا پا سٹ یخو دی چی دا طول دنیا وینے و زلیل کی. ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون، بیا با پورا ورکڑی شیار نفس بدل داغ عمل چی دکڑی، وهم لا يظلمون او پا دوی باندی با ظلم نکیگی. افمن اتبع رضوان الله، ای بس اغسوک چی روان شو پر ازاد اللہ پسی، کمن با بی سخط من الله، پشان داغ چا دی چی اختشوی بغزب داللہ کی، و مأواه جانم او زید و سیدو داغ جانمی، و بئس المصیر او بد زید ورتلو دی دا جانم، هم درجات عند الله، دوی مختلف درجو والدی پنیز دالا، والله بصیر بما یعملون، اولا لدن کے دے داغ عملونو چی دوی کئی. وسلا پا مؤمنانو من اخبر احسانات بیانی، لقد من الله على المؤمنین، یقینا احسان کرے دے اللہ پا مؤمنانو باندی، اذ بعث فیهم رسولا، کلی چراولی گو پا دوی کی رسول، من انفسهم دا جنس دا دوینا، یتلو علیهم آیات
آياتي الولي بدوي باندي آياتنا دالله ويزكيهم أو باكيدوي لرا ويعلمهم الكتاب والحكمة أو خيب دويتا قرآن وسنة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين أو أقر كودوي مخد دينا خامخا بخكارا قمراهيكي خكارا قمراهيكي والله ولدهم روشتنا يمتونا وركلو وش الله منافقان وده زورنا وركي وده مسلمانان وده زين سفايكي ولي بوحد كده مصيبة راك جوابي كي أولما أصابتكم مصيبة أيا أو هركلة ورسيد تاسوت مصيبة بوحد كي قد أصبتم مثليا شيقين رسولي وتاسود چند داغينا ببدر كي أو الله ويجي دا كم حالات شي بتاسورالو دا ببدر كي تاسو كافرانو سرم دقشان كريوا قلتم أن هذا ويتاسود كم راغي داغم غير دا سهلا ترالو أو دا شكس سنگ راغي قلت ورتوا هو من عند أنفسكم دا ترفا دا نفس نستاسون دي الله أكبر ورزو يما چي دا دغ اوچتو مخلوقاتنا الصحابة الكرامنا هغه يو حكم دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم چاغم دي سينا فرماني نه دکړي خو من غنیمتونه ولیدو بس دغه دي فتح مونږ ته ملاو شو ذکر کوش د دې یوې خبرې د لاسه هغه ته لا شي کس ملاو شو او چې یو سړی هر مخام د پیغمبر نه فرمانی کوي تو ته د پیغمبر به حدیث باندې هغه زما مذهب جدا دی تو ته د پیغمبر طریقه باندې هغه د زمونږ په ملک کې بيسوک عمل نه کوي نو چې دې سړی بس انجامي یو سړی د پیغمبر حدیث ویني وایوري وی پیجني او بیا پاغي پورې خاندي بیا پاغي پورې مسخري کوي بیا پاغي پورې ټوغي کوي ان الله على كل شيء قدير يقينا الله فارش باندي قدرت لرون كده وما اصابكم يوم التقى الجمعان او اغا مصيبت چه ورسيدو تاسو دفاغ ورز چه مخامق شوي دوانا دلي فبإذن الله نداب حكم دالله سرا وليعلم المؤمنين او دا دي دفارة جخاركي مؤمنان وليعلم الذين نافقوا او دا دي دفارة اخکارك يا كسان چه منافقت کرده ده او رخکاره شو بيا ده وحود بده غزاكي چه ناكما سخت راغلی وکن ام ده دي سختي سر سبحان الله ده صحابه کرامو ده اوچت ايمانونم پتولگی ده او ده منافقانو ده منافقتهم پتولگی ده الله جدا کرو مؤمنان و منافقان خواه منافقان وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله او ادفعوا اول ايشو دغا منافقانو تا راشي جنگو كي پلار دالا كي يا دفاعو كي وحود بميدان كي جكلا عبدالله بن عبي خبيس دا خبل ملگري دان سر روان كلو دريسا وكسان نو دا جابر رضي الله عن پلار عبدالله بن حرام رضي الله عن اغاو تاوازو كو موابس كيه موابس كيه وي دالا پلار كي جنگو كيه کافران رالو نو واپس کی گئی مسلمانان کمزوری کوئی او که جنگ نیشی کولے دفاع خوکی کن مدافعاتو کی قالو یا غوی لو نعلم قتالا لاتبعناکم کپوی دے منگ پا جنگ خامخا منگ بتابداری کڑے ویستاسو جنگ منگوی نیشتی که یقینا جنگ وی منگ بستاسو ملگری وی دے منافقانو داو دا خوی دا پیغمبرو دا دا ملگری چکرو لراو دی وی جهادون نشتي جنگون نشتي هم للكفر يومئذ اقرب منهم للايمان دي كفر تبدغ ورج دير نجدي شو بنسبت دو ايمان تا يقولون ويدوي بافواههم بخبل خلو باندي ما ليس في قلوبهم اغس جنشتي بجنونو ددويكي والله اعلم بما يكتمون او الاخ بودي باغس جدوي بطي الذين قالوا لاخوانهم داك ساندي جي وي ببارد اخبل ورونوكي وقعدوا بخبل ناستي دجهادنا لو اطاعونا ما قتلوا
قتلوا كدوي زمن خبر من لوين ونبوي وجلي شوي دغد منافقان وخبر يميشا قلت ورتوايا الله دينا شنا خبرك قلت ورتوايا فدرؤوا عن انفسكم الموت نلريكي دخبلوا زانون نمرق لرا ان كنتم صادقين كي تاسورشتني بعض منافقان وبداوي يا كم تشي شيدان شو بيها بدي وحدك على ويد دوينا خزم باتي شوي وبشيت باتي شوي دنيا مزيد باتي لا رو تباش ولا وين انا ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا او قمان مكة وباكسانو شي هو جليش بلار الله كي دملو يا دعام ملو بشان دي سوايت منكسرة سورة بقرة كي ترشيو جدا دا عام ملو بشان ندي بل أحياء عند ربهم بل كي دوي جوان دي دي پنز درب دا دوي يرزقون رزق ورکڑے کی دوي تا خبر یاد ساتي گوره ازم بده ملکونو كي دي شهيدانو باني دربارونو و درگاونو جو کڑی اللہو احياء جوان دي دي کم زكي دا اللہ سرا دي سي جواني نیسن جي دنیا دا برزخ جوان دي او دویما دا نقطه دا ساتی یرزقون اللہ وی رزق و تورکڑی کیگی یعنی محتاج دی ما تا زاغوی لی دا برزخ پا عالم کی رزق ورکو ما نچی او سڑی پا خپل اللہ تا محتاج دی او تلی گیا غطا مال رزق راکا فرحین بما آتاهم اللہ من فضلی خوشالی گی پا غصا چی ورکڑی دی اغوی تا اللہ دخبل مهربانینا اغنی متونو تا خوشالی دی ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم او خوشال دي باغكسانو يا خوشالي دي باغكسانو چي ندي يوزي شوي دوي سرا ورستو دوينا كم مؤمنان چلا پا جهاد كي مصروف دي او لا ندي شهيدان شوي نو دوي دا غوي پا باركم خوشالي دي چي ردوي لبما اللا دا وچت نعمتونا وركي اسدي ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون چه نبئيس يا رب دوي بانده ونب دوي غم جنكيگي يستبشرون بنعمة من الله خوشاليگي پنعمت دالا وفضل وفضل سرام وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين او يقيننا لا نبرباد يجرد مؤمنان مؤمنان سوك دي الذين استجابوا لله والرسول اغا كسان دي چه قبولي كو حكم دالاو درسول من بعد ما اصابهم القرح ورستو دا دينا چه ورسي دلاغويتا زخمنا دا سوچت مؤمنان دي سره د دې زخمونو د الله او د الله د رسول منلې دا څنګه زه به ګورئ ما تاسو ته پرون وایي چې دې دپاره سیرت واورئ موږ سیرت دلته نه بیانو هسې اشاره به کوو واقعې ته کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د وحود د غزا نه واپس راغی نو ابو سفیان یو ځای ته ورسېد بیا یې اراده وکړه چې په دې مدینه باندې واپس ورځو حمله پرې کوو هسې مؤمنان زخمیان شوي دي او مصروفه شوي دي نو راځي چې حمله پرې وکړو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبر شنو د دوی د یرولو لپاره چې راشي چې دوی ته خبر ورشي چې مؤمنان بیا راوتي دي نو هغه صحابه کرام د ځان سره روان کړو چې کوم په وحود کې شریکان شیو دا اعلان یې وکړو موږ سره به هغه سړی ځي چې په وحود کې موږ سره نو د صحابه کرام سره د هغه زخمونو روتو الله دل تصفتو کو وی دا اللہ او دا اللہ حکم من اللہ دیتا نی دی کتلی چی منگ بزخمونو کی پراتیو للذین احسنو منهم دا پار دا کسانو چی خیستا عملی کرده دا غوینا واتقو و تقوائی کرده دا اجر عظیم لوی اجر دے سیرت کی دا خبر رازی چی دا ابو سفیان پا قافلہ باندی دا عبد القيس قبيلي يو قافلة رشوة أبو سفيان دلي باندي هذه تبوسي كوي چتر واني ومنغ جو مدينيت وي سلزي وي من خوراك عسير ولو تجارت لجو أبو سفيان وتوي وي وي زمائي وپیغام زمائي ورسالة زمائي وخبر بتدغ محمد صلى الله عليه وسلم ودعغم القرو تو نرسي
او زب تاسو لدی په بدل کې د عکاز په بازار کې لوی مال درکم د خوراک او کی زما دا خبر ملته ورسو او چې سید و به رسو هیڅ خبر نه تو تاسو ته دا وای چې لوی لخکر را جمع شوی دی د مشرکانو او بیا په تاسو باندې عمله کوي ویریږي ګوره ویریږي د هغوی سیاست د مؤمنان یرول لکه څنګه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دغه موقع باندې معبد الخزاعین په ابو سفیان پسې لیږلی و او یرولی و نو دا خلک رالو او مؤمنانو ته یې دا خبره وکړه اوله وایي ټول خلک را جمع شوي دي ستاسو خلاف الله وایي دا معمولي مؤمنان نه وو څنګه الذين قال لهم الناس أغكسان دي تيوي دوي تخلقو دغ جاسوسانو إن الناس قد جمعوا لكم يقينا كافران راجم شوي دي استاسو يا يقينا خلق راجم كري دي استاسو دا مقابلي دا پارا لخ كريجي أولاني الذين قال لهم الناس لتا ناس نمرجع سوسان دي إن الناس كافران وكافران رجم كل دي لوي لوي لخكري فخشوهم نويري قيدا غوينا فزادهم إيمانا نزيادكو دي خبري أغوي لر إيمان دا دوم روشت مؤمنان وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل أويوي پورا دي زمان دا پارا الله وخكار ساز دي فانقلبوا بنعمة من الله وفضل نروا بشول دوي بنعمت دا الله سرا وبمهرباني سرا لم يمسسهم سوء نور سيد الادوي تيستكليف واتبعوا رضوان الله او روان شو برزاد الله بشي والله ذو فضل عظيم او الله خاون دا مهرباني لويدي انما ذلكم يقينا دا جاسوسان الشيطان شيطان دي يخوف اولياءه سيريتا سو بخبلو دوستان سرا فلا تخافوهم نميري قيدا غينا وخافون ان كنتم مؤمنين اويري قي زمانك جرتي تاسو مؤمنان دو حد جنگ ورستا منافقان ونفاق راه كارشو قريش را قرم شو دو مديني يهوديان اذا كجلت مسلمان ومسخ حالات را لوكان الله تسلي ورقي بيغمبرتا ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر او غم جندينك تال راك سانشي تادي كي بكارون دا كفر كي انهم لن يضروا الله شيئا يقينا دوي هتشري نقصان نشي وركولي الا تدسشي يريد الله الا يجعل لهم حظا في الاخره غواني الله چي ونگر زين دوي لرا برخ باخرت كي ولهم عذاب عظيم وغوي لرا عذاب لويدي إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان يقينا كسان چا غسيدي كفر ببدل دا إيمان كي لن يضر الله شيئا هتشري نقصان نشي وركولي الله تادسشي ولهم عذاب أليم أو دا دوي دبار عذاب درنا كدير ولا يحسبن الذين كفروا او قمان دينك يا كسان چي كفري كده دي انما نملي لهم خير لانفسهم چي بيشك آغشي چي مهلت وركو من قدوي تغور دي دبار دزانونو ددوي اللاوي وي كافران دي قره دا قمان نكي چه ما چرا دوی پریخو دیدی او عذابی نرا ولما اللہ نیرا نیسم علا وخشتی نو دوی دا گمان نکی چی نازم دا پارا گینی غوردی چا اللہ من پریخو دیو نا نا نبی اولی اللہ محلت ورکڑے انما نملی لهم لیزدادو اثما یقینا مولت ورکو منگ دوی تا دید پارا چی زیاد شی دوی پا گناکی ولهم عذاب مهین او دوی لر عذاب سبکون که دی اللہوی لازم بدا امتحانون او دا سخت رازی ولی ما كان الله ليذر المؤمنين على ما انتم عليه ندی اللہ چی پریدی مؤمنان پا آغا حال چی ایتاسو پا آغی باندی حتی یمیز الخبیث من الطیب تردی چی جدا کی اللہ پلیت منافق دا پاک مؤمنان
الله تاسو دي سنه بريدي لازم بامتحانون لازم منافق بالله جدا كيدا ده غنى ده كافرنا. وما كان الله ليطلعكم على الغيب منافق بالله جدا كي عفوا ده مؤمننا منافق بالله جدا كي ده مؤمننا منافقان جداشو مؤمنان جداشو كافران جدا ره كارشو وكي سلي ده ويشي الله منكت ده منافقان وده نمونا ولينا خي منكت ده ويشي ده منافقتين الله ويشي. وما كان الله ليطلعكم على الغيب او ندي الله شي خبر کی تاسو په پټو خبرو باندې ها د پیغمبر په واسطه به خبر کی ولیکن الله یجتبی من رسله من یشاء او الله او مگر الله غوره کوي د رسولانو خپلونه چا لره چې وغواړي فآمنوا بالله ورسوله نو ایمان راوړي په الله او په رسولانو دغه وان تؤمنوا وتتقوا او که چېرته تاسو ایمان راوړو وېرېدئ د الله نه فلکم اجر عظیم اهل کتابو بد صفتونه به اوس په دې رکوع کې بیانېږي نو یو عیب په دوی کې دا دی چې دا ډېر بخل والا خلک وو بخیلانو خصوصا دا یهود علیکه خډیر مالونه وسرو ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضل او ګمان دي نه کوي هغه کسان چې بخل کوي په هغه مال چې ورکړی دی دوی ته الله د خپلې مهربانۍ نه هو خیر لهم چې دا غوره دی دوی لرا بل هو شر لهم بلکې دا خو بد دی دوی لرا دا بخل خو ډېر بد کار دی او د دې انجام ډېر بد دی څه انجام یې دی سیطوقون ما بخلوا به یوم القیامه زر ده چې په غاړه کې به واچولی شي دوی ته هغه شی چې بخل کړی دی دوی په هغې سره په ورځ د قیامت ولله میراث السماوات والارض او خاص د الله دپاره میراث د اسمانونو د ځمکې دی والله بما تعملون خبیر او الله په هغه عملونو چې تاسو یې کوئ خبردار دی هر څه الله ته پاتې دي نو بیا بخل ولیکې د الله مال دی د الله ځمکه دی د الله اسمان دی هر څه د الله دي نو بیا د الله دپاره یې لګوه که نه په دې باندې به اکتفا وکړو په یو سل اتیا نمبر آیت باندې انشاءالله په دویم نشست کې مازدیګر مانځه نه بعد د یو سل یو اتیا نه به شروع کوو الله دې موږ پوه کړي په قرآن او حدیث باندې هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.